السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نن علاقة جات أورلي وديرا جات ولا غدا تازه کتلی سو کافی مقدار شدا کراچی او نور کسان راغلی دي نو موږ هم دا سره لولی سپیشل ویلاګ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نو ان شاء الله تاسو ته موږ ښکارو به تفصیل سره سلام سره راغله الحمدلله او خپل تاسو دا کراچی کتلی سو اورلی ډیر جات دا علاقہ دا پورا او پنیالی خوش قسمتی دا چې خلکو د پاره یو قسم سر تاسو چ وایو موږ دا وایسي چې دا یو ډیر مزدار ایونټس ته سي او ماشاءالله مثال کې طور پر خلک ډیر زیات تر لری علاقو نه دیشه پارټیسیپیټ کیږي ماشاءالله او نو دا یو علاقې د پاره امن باستا او ماشاءالله چې کم مثال کاندیډیټس دي دوه ډیر زیات دا علاقې اپریشیټ کړی دا ډیر زیات کړی دا نور الله تعالی دې مثال په خیر سره ختم کړي الله تعالی دې چې نقصان لږ نه پښی جوړي جزاک الله کتون کو تاسو وار ویدل صدام سر والے خبرې او د علی سیبل مرید هم دا او ډیر زیات پارټیسیپینټ دلته بشه مختلف دي بلوچستان پورې دا ټول کسان راغلي دي موږ هم یو علاق جوړو لګیا یو پوائنٹ ادھر تو چوکڑے دادا چکم دو رات لگ والا کے ادھر تو چکم دو جام دا پارا سرکل چوکڑے دا اور چکی دا ہمارا ٹریک تھا دا ٹریک دا سے تلے دادا آگا جا چکم کسان بھی لاڑ گئی ورتا تاسو کتلی سو یو ریسرز خپل فن مظاهره کولو سره تیر سره خپل فن مظاهره کولو سره تاسو مخشتراله وکیا کیا گاڑی ده خلک انجوائے کول کئی لگی ده کمال فن کمال مظاهره زبردست دا یو بل ٹریک ته موږ رالو پتون کو کتا سو دا وی لاک پسند سلے این مخت شیئر کو کمنٹس کو او دا مزے صرف تاسو ویلج ایجوکیشن پنیا لا باندې انجوائے کولا سو ا کسان چ په چینل باندې نه وی دی چینل سبسکرائب کو نور کسان انوائٹ کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ افطار کا تلا سو کمال افطار سرا بلگاڑے پل فن مظاہرے سر
کمال فن، کمال شاہکار، کمال ڈرائیونگ صرف اور صرف تاسو کتلے سو ویلیج ایجوکیشن پنیالا باندھے دور ہیوی سگا دا چ اس بہت ہے راسی نی دید ٹریک تا سو گورو کنا نو ڈیر ہیوی ٹریک تا دو چکم داو گورو تا سو دای کمال سر لو دا کئی لگے دا دینا باوجود ہم چکم ریسر دی چکم دو بنے ڈرائیونگ کی لگے دا کمال شاہکار سر کمال ڈرائیونگ زبردست رب تعالی ہر چاہتا یو فن ور کڑا دا یو طریقہ ور کڑی دا وہ بہترین انداز سر دا کئی لگے دا تا سو دا قتل اسو مجھے تا سو ویلے چھ دا چور زیت سگا دا پنی اللہ یو خاصیت دا ہم دا چھ ڈیزرٹ علاقہ دا صحرائی دا او دا ٹریک ڈیرا جات صرف او صرف مروتی علاقے سے جو کڑا دا مجھے ہم دا کوشش کو چھ مروتی علاقہ پروموٹ سی او صرف پروموٹ نہ سی بلکہ مختہ نور ہم تراکی ہو کی دا تا سو روڈ کا تلیا سو دا گورو دا گا ٹریک تا چکم بانے دو خپل فان مظاہرہ کئی او چور زیت ہیوی سندلتا ڈیزرٹی علاقہ دا دے چھے دے دیوال مایار پتہ لگی ری چور بہترین اللہ سر دو خپل فان مظاہرہ یوپل رائڈر زبردست سر اخپل پوائنٹ طرف تھا کمال فن مظاہرہ کئی لگے گا دول رفتار تھا سو قتل سو خوبصورت لوکیشن سرا خوبصورت رفتار سر لاک بتا سو پسند سے لے او کا پسند سے لے مینو مختے بے شیئر ہم کو ویلیج ایجوکیشن پنیالا چینل سبسکرائب ہم کو نور کا سان ہوں انوائٹ کو پنیالا خوبصورت مناظر ہوشے خوبصورت جیشے ڈیرا جات ریلی سلسلہ تا سو کا تلا اجازت پخواڑم یوپل ویلاگ سر تاسو په خدمت حاضر یم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.